بسم الله الرحمن الرحیم یو جهان مننه کوم د ټولو پښتنو د پېښور د پښتنو یو جهان مننه کوم مشران ناست دي اوس خبرې نشم کولی خو دغه څو رومانی شعرونه چې په اسمان ستورو زمونږ دواړو نندارې کولې د اسمان ستورو زمونږ دواړو نندارې کولې یو شپه وه یو بل ته مو د ستړي ژوند کیسې کولې او د عشق پیریان په دواړو ناستو په ځان نه پوهېدو د سترګې رب کې مو د عمر فیصلې کولې او هره خبره یې زما په زړه خوږه لګېده په سرکو شونډې یې وړې وړې ګیلې کولې او دغه ارمان مې او تره چې ته شپې له راشې په هر یو موز پسې مې دې له وظیفې کولې دغه څو شعرونه نور چې څنګه چې په اوړي او په جمی باندې نور بدلېږي داسې د وخت یاران د وخت سره اکثر بدلېږي او زړګي ما به درته وی خو تا به نه منله چې ښکلي ډېر ګورې په چل او په هنر بدلېږي مننه چې زړګي ما به درته وی خو تا به نه منله چې ښکلي ډېر ګورې په چل او په هنر بدلېږي او تا ته به هر سړی د ځان په شان ریښتونې ښکاري خو دا د باور نه دي دا خلک ګورې زر بدلېږي او هغه خو اوس لا د جنون په لاره تک شورو که او دنیا به بلوي ملګرو چې اوتر بدلېږي او دغه یو سنجیده کلام په دې حالاتو باندې چې په کوم هنر باندې قاتل مې د سر خواله راځي اباسین صاحب چې په کوم هنر باندې قاتل مې د سر خواله راځي چې خوم مې ووجنې او بیا مې هم دواله راځي او زه خو حیران په پښتونخوا کې دي چاودن وکړم چې مړه پکې څوک شي او ډالرې پې بیا چاله راځي مننه چې زه خو حیران په پښتونخوا کې دي چاودن وکړم چې مړه پکې څوک شي او ډالرې پې بیا چاله راځي او داسې به ټول عمر په بوسو کې اوبه نه بیایي یو ورځ به راشي دا تیارې به خوم رڼا له راځي او دا خو متل شوی د ملک سویه د ملک سپېنی وي زما کاله ته د کاله سړی مې غلا له راځي او د بم بارود او اسلحې ایجاد که هر ځای وشي خو تجربې له به پښتون او پښتونخوا له راځي مننه چې د بم بارود او اسلحې ایجاد که هر ځای وشي خو تجربې له به پښتون او پښتونخوا له راځي او خو همدغه خلک قاتلان ګورې د دې خلکو دی دا کور په کور چې څوک زخمیان او شهدا له راځي او نن خو د حق وینا او تر خپل غزل کې وکړه خو ځان خبر که نتیجه به یې سبا له راځي او دغه څو شعرونه اخیري چې په سرو ګلونو د بارودو جوړ ماتم څنګه دی په سرو ګلونو د بارودو جوړ ماتم څنګه دی یاره حالات څه دي په کلي کې موسم څنګه دی او د خپل وطن د غرونو حال خو راته ووایه لږ چې تا تره څنګه ما بڼ څنګه علم څنګه دی مننه چې د خپل وطن د غرونو حال خو راته ووایه لږ چې تا تره څنګه ما بڼ څنګه علم څنګه دی او خپله روري به یې بندي خپله اجره او جومات چې دا اشتنو پښتون بیا د چا نه کم څنګه دی او زه یې کړم منې د دنیا ته یې دنیا پسې کړي زه یې کړم منې د دنیا ته یې دنیا پسې کړي مړه په کم دلیل یو شان زما ستا غم څنګه دی او په هغو پلونو باندې نور څوک پلونه ږدي او که نه هغه دا من په لار پروت زما قدم څنګه دی او سیری ګریوان او ببر سر او ګرځېده په غرونو چې لیونۍ نه دی نو مړه او ترسم څنګه دی مننه په دې نظم به تاسو ما په دې استادانو په جیل نه نباسئ هغه دغسې دی چې ژوند مې ټول تیر کړی ښه په ناز او په انداز وی چې ژوند مې ټول تیر کړی ښه په ناز او په انداز وی چې ستړی مې څاروي کې وام چې زم چرته استاد وی نو په 24 ګنټې ورځ کې مې 15 ګنټې ډیوټي وی چې سار څه ټایم راتللی بس زما خپله مرضي وی جمعه چوټي مې خپله وې اتوار مې سرکاري وې سادر مې جوخه غوستې وې نه بیلټ وې نه وردي وې پا
پټول اسکول میزان له جوړ کړی بادشاہي وې چې ناس وې په کرسۍ کې لګه ولې مهند پری وې چې نه د چا ما تخت وې نه په ما د چا आवाज وې چې ستړې مثال وې کې وام چې زم چرته استاد وې او په لګه می کار نه کیږي اتیا زره تنخواه وې په هر جب کې چې شل زره روپۍ پرتی زما وې ولاړه د کور مخې ته مې توره کرولا وې وړو چې را لپۍ راوړې د چا چې لنګې غواوې مړه چې په لګه مې کار نه کیږي اتیا زره تنخواه وې په هر جب کې چې شل زره روپۍ پرتی زما وې ولاړه د کور مخې ته مې توره کرولا وې وړو چې را لپۍ راوړې د چا چې لنګې غواوې او په لو کې شاګردان را سره شل کسه لګیا وې نو په زړه کې چې مې څه راتلی قبوله مې دعا وې نو راتللی په سکوټر خو چې جوړ کړی مې تجاز وې او چې ستړې مې څاروي کې وام چې زم چرته استاد وې او هیري بند دی چې په سر کې سپین نشته ایله اوس ته ځوانې دو دی په سر کې سپین نشته ایله اوس ته ځوانې دو دی او په تله چې وتلی پنځه څلوېښت کیلو دی سلک ډیر زده کړی دی استاز می د اردو دی او د یو شیر تشری نه کوي مین په کخانو دی او دا خان استاز یادو ما څنګه جونې د مزو دی نو استاد یې لګه او تر به دیم پوی کړې په دې راز و چې ستړې می ساروي کې وام چې زم چرته استاد یې مرنه